بمحبت پکیسو خفوهیگو خدا نفرت پکیسو نفوهیگو نمحبت پکیسو خفوهیگو خدا نفرت پکیسو نفوهیگو دا اراده زما د قتل وی بس دا اراده زما د قتل وی بس چې واچې سترګو کې رانجه پوهیگو مونږه کمکل یو ساده خلک یو مونږه کمکل یو ساده خلک یو تاسو خيار یې مونږ پس پوهیگو او ښکاریږي یار را سره روغ کوي ښکاریږي یار را سره روغ کوي ریبار را وړي دي خواږه پوهیږو بل غزل دی که ستا بشر ښکلی دی زما نظر ښکلی دی که ستا بشر ښکلی دی زما نظر ښکلی دی ښکلي بلها دي پکې او پېښور ښکلی دی ښکلي بلها دي پکې او پېښور ښکلی دی یاران راجم دي ټول بیا مازیګر ښکلی دی که ستا سور شال د زرو زما صادر ښکلی دی همدرد ټول ناګومان د چا په سر ښکلی دی همدرد ټول ناګومان د چا په سر ښکلی دی بل غزل دی فلک لکه سپوږمۍ کړي ستا جمال اوف الله فلک لکه سپوږمۍ کړي ستا جمال اوف الله بل دې د رنجو په زنه خال اوف الله دا دوه درې سیزونه مې په زړه باندې ډېر ښه لګي دا دوه درې سیزونه مې په زړه باندې ډېر ښه لګي شنه بنګړي رانجه د بیرې ټال اوف الله زړه یې د نفرت په تودو شګو رالیخی دی زړه یې د نفرت په تودو شګو رالیخی دی سخت پرې تېری لکه بلال اوف الله ورور درور قاتل شو بیخی نمنی د مور او پلار ورور درور قاتل شو بیخی نمنی د مور او پلار وینم پښتانه په داسې حال اوف الله زه همدرد منت د محبت ورته هر وخت کوم زه همدرد منت ور د محبت ورته هر وخت کوم نه منی ګلرنګ بیخي سوال اوف الله ډیره زیاته مننه د الله په امان.